افغانستان د امریکا ملي امنیت ته له ګواښ لرونکو هیوادونو ایستل شوی. السلام علیکم، ستړي مه شئ، وخت مو په خیر. د سرپرست حکومت چارواکو په وار له رسنیو سره خبرو کې ویلي چې د افغانستان خاوره به د هیڅ هیواد په زیان ونه کارول شي او د دې ترڅنګ یې د داعش او نورو ډلو پر وړاندې د حکومت مبارزه بریالۍ بللې. تازه د امریکا د ملي اطلاعاتو سازمان له لوري په خپاره شوي کلني راپور کې افغانستان د هغو هیوادونو له ډلې ایستل شوی چې د امریکا امنیت، اقتصاد او سوداګرۍ ته ترې زیان پېښېدای شي. خو د یاد سازمان د یو شمېر هغو هیوادونو نومونه بیا په ډاګه کړي چې په راتلونکي کې ترې امریکا ته د خطر پېښېدو احتمال شته. د راپور یوه برخه کې راغلي روسیه، چین، ایران او شمالي کوریا هغه څلور هیوادونه دي چې د امریکا لویو او ملي ګټو ته د ګواښ احساس ترې کېدلی شي. زموږ موندنې ښیي چې دا څلور هیوادونه هڅه کوي او همدارنګه کولی شي د امریکا لویو ګټو ته جدي ستونزې جوړي او بریدونه پرې وکړي. دوی هڅه کوي چې د امریکا سوداګري، مالي او امنیتي وضعیت له ننګونو سره مخ کړي. د امریکا ملي اطلاعاتو سازمان د هیواد او ملي ګټو ته یې د اسلامي امارت غړي داسې مهال د ګواښ پېښوونکو له ډلې ایستلی چې د زندانیانو وروستیو تبادلو له امله د امریکا او سرپرست حکومت اړیکې عادي کېدونکې ښکاري. د راپور کې په سویلي اسیا کې د پاکستاني طالبانو تحریک لښکر طیبه او نورو ډلو فعالیت په اړه اندېښنه ښودل شوې، خو د داعش او القاعدې په اړه څه نه دي ویل شوي. په ورته مهال د سیاسي چارو کارپوهان وایي د امریکا او افغانستان په اړیکو کې وروسته له هغه نرمښت ښکاره شو چې امریکایي پلاوي کابل ته سفر وکړ او د کورنیو چارو وزارت سرپرست پر سر یې وضع کړې $10 میلیونه جایزه لغوه کړه.